اوس محرم د احرام په حال کې خو ډېر ځانه صوفي او ملنګ جوړوي ښکار بم نه کي ښکار هم ورته ناروا ده جایز شی خو بعضې زرناک شیان ورته مخته شو بیا هغه به وژني که به یې نه وژني احرام په حال کې د سپی په د حمله کوي لیوه زمری پړانګ بل داسې درنده بیا به څه کوي نو دلته د څو شیانو اجازه ده هغه شیان چې مؤذي شیان دي نبی علیه السلام یې 5 فاسق خارج عن الطاعت ویل کېږي دا هم د انسان په ضرر راوتلی ده دا موږک چې سړي کالی وی مرګ ورته روا ده لړم چیچی کارغی دا غټ کارغی نه ده چې دا شیان تښتوي دا سینه یې سپینه بسیاره تور یا دا تورانو کې داسې غټ دغه او باښه خوړونکی سپی دغه سپی بعضې ځای کې سبوع راځي دا په عامه معنا ده هر شی چې په تا حمله کوي خوري دی دغه مرګ درته روا ده نور د کارغیو په متعلق کې ضمناً خبره چې کارغی حلال ده که حرام ده د غوښې په لحاظ باندې د کارغي غوښه خوړل روا دي که ناروا دي هغه کارغی چې دغه سینه یې شنوشمه غوندې بسیره وزرونه یې توري لکه دا دلته غټ چې ګرځي دا اتفاقي دي حرام دي هغه کارغی چې رنګ جګري غوندې هم غټ وي دا مردار یې خوري دا حرام هغه کارغی چې دا زرع فصلو کې کیني دانې ټولوي یا دا کور ته کله کوشي مړی اخلي دا کارغی بعضې وایي مشوکې هم سرې غوندې پښې هم سرې غوندې دا روا دي اصل کې خبره دا ده چې دا د عقل په لحاظ باندې چې جیفې خوري مرداري خوري هغه غوښه چې د ناروا ده او چې معقول شی پاک شی خوري لکه دانې ټولوي او مړی خوري دغه غوښه چې د بیا روا ده